رمضان شه صدقة الفطر په ساده الفاظ شه میشتو سے سرسیا وتوی هغه په فی کس باندې سمره ده زکات په کیمه خلک باندې فرض ده او کیمه خلک ته ورکول پچار دی اکثر خلک چې زکات پرې کوي نو په درې میاشتې شي پرې کوي چې په اشه یو رمضان دو یو رجب دو یو شعبان دو آیا دغه درې میاشتې نه علاوه زکات په بل میاشتې شي پرې کول ناجایز دي یاره جی ډېر بهترین او ډېر دی پوینټ سول دغه یو سړی په رمضان شي بیمار شو هغه ډاکټر ته لوړ نو ډاکټر یا انجکشن وتا ولا یا ډراپ وتا وایو آیا په داسې حالت شي د رژیم تیزی او کېږي اکثر خلک نمیش دار وایي چې رژا کله متای نو د کلی پازونه باندې متای چې لره اذان وشي نو کوي چې رژا ما متوا دا جایز دی کنه جایز مولانا صاحب یو داسې مریض دا چې هغه یو داسې بیماری دو چې ا دایمي دو یا هغه بیماری د بدن ته نقصان ورکوي چې کله دای رژا نسی نو ادا د غیر رژه سمره فدیه ورکوي اخرنی پتا کوم ډیر ټیم د نو خلک چې ډیر خلک وی چې تروي چې دی هغه وترکته دی او ډیر وی چې شل راکته دی مختصر رونو کا پوښه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین نعمت الله بنو نیوز طرف نه تاسو سره مخاطب یم لکه څنګه چې تاسو ته پته ده چې د رمضان د رحمت او د برکت نه ډکه میاشت او اکثر خلک په دا میاشت بیا زکات پرې کوي صدقة الفطر میشتو سه په ساده الفاظ شه سرسیا وتوي هغه پرې کوي خو به ډېر خلک ته دا پته نه دغه مسالې پته نه وتا چې زکات په کیمه خلک باندې فرض ده کیمه خلک ته ورکول پچار دي او صدقه فطر چې دا هغه سمره دو فی کاس باندې پکیر شه سمره سرسیا پرې کول چې دي هغه ضروری دي د حواله سره مصرف د سایت امیر ختم نبوت مولانا طیب شاه بخاری صاحب دغه سوالونه علاوه په د باندې یو دوه سوالونه کوي چې ټول خلک ته دغه مسالې پته ولګیږي خو په ریکارډینګ سٹارټ کولې نه مخکې ناظرین او په دا ویډیو باندې زونینا په دا مسالې باندې پی کیه او دا ویډیو مخکې د سره شare کیه چې هر سړی ته دغه مسالې پته ولګیږي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مولانا صاحب یو جهان مننه خپل قیمتي ټایم راکوله همیش مختصره غونډه پته وکړو مولانا صاحب چې په رمضان شه صدقة الفطر په ساده الفاظ شه میشتو سه سرسیا وتوی هغه په فی کس باندې سمره ده اول خو جی میشتو سه مشکوری تو سه د بانی نیوز ټیم چې تو سه همیشه یو داسې پهلو خلک ته شګای جانا خلک استفاده وکړي صدقة الفطر میشتو سه وتوی میشتو سه پښته شه سرسیا وتوی د دې مختلف وخت سره دو متعلقه دو ام میشتو سے کچری یو سوکا پہ کی اندازہ تو لگئی 2 کیلو غنم لیکن نن سبو پاکستان سے میشتو سے عموماً بنی سے دا چی کیم دش استیج ایغا سر متعلق وی لیکن مثال 250 260 میکسیمم دغه پمان سے دا خلق پہ گئی 2 کیلو غنم دا دی صوب کئی اچھے پسائی بیغتا سڑا اندازہ شکریہ مولانا صاحب زکات په کیمه خلک باندې فرض ده او کیمه خلک ته ورکول پچار دی زکات جی خپل نصاب ده یو خو جی کا 7.5 توله سناوی یا 7.5 52 توله چاندی وی او کچری به دالش کی او د دوړې سره ملاو کې او مالیاتی 52 توله چاندی تا سجلیا 52 توله چاندی تا نرا مال تجارت تا سامان دا دس سامان دا چاتو نه کې مثال روزمره زندگی ش نه استعمالېږي اټول مالیات ملاو کې او دا 52 توله چاندی ته رسیږي او په دغه باندې کول تیر شي نو 2% زکات په خپل مول باندې تاده کوي شي هغه نه بعد قرآن مجید هغه خلق خپل شلی دي مثال چې میشتو سکیم غربادي مسافر دي مسکین دي یتیمون دي بیواو دي هغه نه بعد مجاهدین دي چې هغه د الله پاک په لیار شي جګړېږي د یو مجاهد مثالاتو جګړېږي یو مجاهد کېرته تو سامان وړي په اقتضا کوته دا کېږي نو هغه خو چې صاحب نصاب نه وي میشتو سه پښته شو د چې صاحب نصاب وي او زکات پرې کوي او چې صاحب نصاب نه وي اختوي زکات ورکړي جزاک الله مولانا صاحب اکثر خلک چې زکات پرې کوي نو په درې میاشتې شي پرې کوي چې په اشه یو رمضان دو یو رجب دو یو شعبان دو آیا دغه درې میاشتې نه علاوه زکات په بل میاشتې شي پرې کول ناجایز دي یاره جی ډېر بهترین او ډېر دی پوینټ سول دغه د جی د خلق رمضان یا رجب یا شعبان شه بعینه زکات د سنه پرې کوي ادا اندازه لګولي چې زهار کول ګور شریعت دا وی چې کله کول تیر شي د تو په مول باندې پسته د زکات پرې کوا نو د رمضان ته حساب کړای چې زهار کول رمضان شه زکات پرې کوم ایغه نه بعد د میشتو سے خلق پدای و مساله ش میشتو سے شکاری زکات جی سال کے 12 مہینہ د کېږي
ورمیږي ابتدایي اسلام شه نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ضرورت شه بیا حضرت عباس رضی الله عنه نه ایڈوانس زکات وغوښته میشتو سه جدا سا کوي شي چې تو مثال شروع کول شي یو سړی دی هغه مریض ده بیمار ده کونډې دي یتیمان دي ضرورتمند دي حاجتمند دي ایس ته اخته زکات ورک ایس د زکات لیکا جی مثال 1000 دی ورک 2000 10 لیکا چې کله جی رجب شعبان چې کیمه میاشت شو تو کول پیره کېږي شرط دغه ده جی میاشت متعین ولا نشته دا کول پیره کول دی ایس تو فار ایگزامپل تو منه 1 लाख रुपए زکات راغی تو خپل مال ته حساب وکړو دله تو رجسٹر وخسته چې مخ شروع کول نه زبر کاو تو 40000 روپے کړي دی زکات په مات شه ایز د لاک نه 40000 وبو 60000 زکات جزاک الله مولانا صاحب یو سړی په رمضان شي بیمار شو هغه ډاکټر ته لوړ نو ډاکټر یا انجکشن وتا ولا یا ډراپ وتا وایو آیا په داسې حالت شي د رژام تیجی او کېږي د دبن جی ریسرچ شو دا د انډیا چې کوم ډېر مشهور حکیم محمد اجمل خان دا باقاعده ریسرچ نه کړی په وخت چې د ستن چې کوم راکش لګیږي د معدې ته نه دریمي نو لہذا معدې د رژه په دوران شي ډبي په لګوي شي او انجکشن لګوي شي صحیح جزاک الله مولانا صاحب په رمضان شي اکثر خلک اختلام وشي چې مشتو سه په ساده الفاظ شي او ته چې په پلونی باندې غسل ووشته نو هغه بیا فورا اولم بیجی خو مشوم نه بعد به هغه پیزه طیبه چای او په ډاکه خپل باندې غړغړه وای کده حواله سره مختصره رونو پوښتنه چې دا دي سرنګ ګور جی د مشتو سه دا یو روایتي قدیم یو ضعیف د مشتو سه روایت چلیږي د خلک د خاص کر د بنیسیه میجور وی چې به رمضان شتو بن اختلام وړي وش ایس بدای مشوم غړغړه وای نه ګور اصل شریعت داوی فقها داوی چې خله ډکول دي نو رمضان شتو ته د ورځې any time چې څه ما د خو رجال په خلودو ایس تو بن اختلام وش ایس ته په دغه ټیم شه خلو ډاکا کا چې دمره تو تان تازه ولګي چې مو الکتا ابو رسیدله او پیزه تا دمره برکا چې تو د زوینا لوند شي نو دا زرین دو چې ته مثال اوس خلو چې غبه غړاونه خله ډکول دي او چې به ته جی د دعا فرض په غسل شنو کې خله مثال الک لمدول او د پیزې لمدول نو ته غسلونه شو چې غسل دونه شم منځینه نه کېږي نو لہذا خلط دا مسله باندې زون پی جزاک الله مولانا صاحب ډېر خلک په بار ملک کې شاستېږي نو په ایغ ملک خو بیا بل سیستم وي د نرخ د حساب کتاب هغه د ازو کپکینی حساب سره فکر نه پرېږي ګوره موجي ته ول کنه چې بای چې کیم مالدار خلتي ادا کشمش په حساب سره غنم فطره نه پرېږي زنا خلتي ادا خجیب مات شه پرېږي زنا خلتي ادا بشم مات شه پرېږي زنا خلتي ادا غنم مات شه پرېږي است غنم ته حساب کوي چا دوی سم بده او دمر سم بده پرېږي و پیغه پیسې غاځي شکریہ مولانا صاحب اکثر خلک نمیشدار وایي چې رضا کله متای نو د کلی پازونه باندې متای چې لره اذان وشي نو کوي چې رضا ما متوا دا جایز دی کنه جایز نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کله د مو امت د رژه په متول شي بیړه کوي زر کوي دا د خیر او د بلای سره او د میج نه عزت منه يهود او نصارا چې کیم دي هغه داوی چې پاسمون شي چې ستوري ولیدل شي رژه متعینه امیشتو سه چې د کیم مشمل اذان کېږي د اذان د منځ د پوره کېږي د رژه متول د پوره جن کېږي شریعت داوی چې کله غروب کېږي اس چې غروب سټه ما کېږي تر رژه متوا کله کلی اذان دی او کله بل اذان دی د سر اذان ضروري نه ده غروب ضروري ده چې میرستر غډي بیږي تر رژه متوا جزاک الله مولانا صاحب یو داسې مریض دا چې هغه یو داسې بیماری دو چې ا دایمي دو یا هغه بیماری د بدن ته نقصان ورکوي چې کله دای رژه نسی نو ادا د غیر رژه سمره فدیه ورکوي زنجی دس علا پاک وی چې فمن کانا منکم مریضن او علا سفر یو سړی دا مریض شو ایس مریضولا په دوا قسم نه الله د مشتو سره مسلمان د مرض نه وسوتی جی هر حال شو علا پاک نه خیر او فضل اوري چې خدا په گمیش باندې رژه شولې ته کې یو دس مرض دا جی چې اکت یو ته ټمپرری دا نست خوش میداد سویزی به وششله استونه رژه متشلا ادغه ویجی آغایی وی ورزه قضا تر اوره اید نباد ونسه یو دسه رژه دی
چې هغه ته مثال شوګر مریض یې ډایلیسیس مریض یې علامه د اوس د زړه مریض یې ایس رژدیا او که د عید نه بعد رژدیا کا ژمې رژدي کا ویډي رژدي تو تا رژې تکلیف در کوي نه شي وای ځکه چې لا سوت ګلی دی هغه چوي نو دغه وجدای فدیه پرې کوي یو سړی ډېر بې انتها ضعیف تا شیخ فانی دا بوډا دا واجی فدیه پرې کوي فدیه جی چې سمره د یوې ورځې مشتو سے د یو کس فطرانه پرې کوي کنه هغه ودای جی فدیه پرې کوي لکه مثال 260 روپیے میکسیمم میز مقرر دی اس 260 تا 29 لیا 30 ہزار ورکه ځکه چې رجا اکثر 29 او لیا 30 وي به واچې مسکین ته ورکه دا پیسې نقد شکل شناته غنمه سړی ته ورکوي شي مثال تو کو غنم دی غنمو تلا کې شسه کا سون دی چې د ستری مثال ستری شجی کنه امیاس لیدل نامخ شتو کې شه بچای وشي ایغه فطرنه پرګوي شکریہ مولانا صاحب اخرینی پته کوم ډیر ټیم د نو غلن چې ډیر خلک وی چې تروي چې دی هغه وتره کته دی او ډیر وی چې شل را کته دی مختصر رانو کا پوښاوه ګوره جی پښته شی مثال لا چې ګوبینه دسمبر ګوره ولا چواجی خوږی دا غجی د میج زنه علما دي چې هغه خلک شفرته فری ولی په دین شفرته فری ولی امیج چې سمر علما ائمه کرام دي صحابه کرام دي هغه نجی 20 رکعت تلخی او نقل شوی دی نو لہذا تلخی جی 20 رکعت دی ټول صحابه ناجی ثابت دي او بل چې حرم شریف تجلور شاه چې حرم شریف مقام مدینه د مشتو سے مسلمانوں هټ کوارټر دا ازو جی 20 رکعت کیږي خلک ته نش دا وی چې 20 رکعت تراویح دي ډیره مهرباني ډیره شکریہ ناظرین دا خو امیر ختم نبوت مولانا طیب شاه بخاری صاحب چې د مو د سوالات کیم جوابات وکړ کیمه مسلې پتا مو نه وکړه د هغه جوابینه دوکړ تو سه ور هغه خلک چې کیمه خلک وې د میج نه پاتې کولې چې یاره د صدقۃ الفطر د زکات یا وغیرہ وغیرہ دغه په باره چې یو مولانا صاحب سره تاسو ډیسکس وکړي چې میش په بندې پی شي ډېر خلک میش ته د بار ملک نه ګنټیر کولې چې یاره په کیمي صوب سره میش د وازوکا فطرانه پرې کوي هغه ته پته لګېدلی او لوکل په پاکستان چې خلک د مسلې نوٹ کړی وي مهرباني دا کوي چې ویډیو مخ د سره شیر کوي چې دغه مسلې نه هر سړی خبر شي د سره د خپل ریکارډینګ مایند اپ کوم میزبانو نیوز ټیم ته سره اجازه وړي الله حافظ